سولې د قطر د سولې هوکړلیک باید ګام په ګام عملی سي. او بل نړیواله یو اجماع لري او د ملګرو ملتونو د سازمان د امنیت شورا د قطر سولې هوکړلیک تصویب کړی، تایید کړی او خپل حمایت ترنه اعلان کړی ده. پس دلته هم کورنۍ اړخ او هم بهرنی اړخ دواړه غواړي چې جنگ پای ته ورسیږي. نو پر دې بنسټ سره په ډاډ ویلی سو کوم وخت کې چې د بین الافغاني مذاکراتو په نتیجه کې نوی اسلامي حکومت، نوی اسلامي دولت او نوی اسلامي نظام رامنځته کیږي، جنگ به په افغانستان کې د تل لپاره د پای ټکی ورته ایښودل کیږي. او ځینې بیا داسې اندېښنې لري چې کیدلی سي داعش رامنځته سي، داعش ځواکمن سي. زه دې دوستانو ته داسې عرض کوم چې د قطر د سولې هوکړه لیک د داعش د مرګ قواله ده. کوم وخت کې چې نوی حکومت او نوی دولت منځته راځي نو داعش به په افغانستان کې نور شتون ونه لري او د دوی لمن به د تل لپاره له افغانستان څخه ټوله سي. او همدارنګه هیڅ نوه خارجي ډلې ټپلې به هم په افغانستان کې نور نظامي، سیاسي، اقتصادي فعالیت ونه لري. په افغانستان کې به یو مقتدره اسلامي نظام وي چې هغه به په ټول افغانستان باندې واک چلوي، خپل قوانین به نافذوي او افغانستان به د سولې، امن، ثبات او ترقۍ او د ملي وحدت خواته بیایي. او په ډاډه سره ویلی سو چې په هغه وخت کې به په واقعي ډول باندې یو اجتماعي عدالت هم شتون ولري لکه اوس یا لکه پخوا غوندې به نه وي. بلکل ډېره زیاته مننه د ورور شاید داسې خپل سوال خسته وي. کله چې په یوه ملک کې په یوه کور کې څو ډلې یا په یوه ملک کې څو ډلې واضح خبره ده چلې به رقم رقم قوماندې وي. اوس په سمت شمال کې، بدخشان کې، په جنوب کې، په شرق کې، په غرب کې یوه قومانده ده، یو رهبر ده، یوه خبر ده. په یوه ساعت کې به غونډ والیان تغییر کیږي، په یوه ساعت کې به غونډ شید. اوس دا نه ده چې تنها هغه امپراتور د سمت شمال په دغه اتلسو کالو کې ایسته نه شوی کړی، مګم هغه جان کیوی ورته ایسته کړ. ډېره زیاته مننه ی تاسو نه. او د تاسو سوال انشاءالله تعالی شاید جاتین و ماشومان هم پوهیږي، خو ځواب خو صحیح دی. را بشو دغه بل ورته په نامه د ذاکر صاحب. ذاکر مبارک، تاسو خپل مایک خلاص دی. سلام نشته دی چې نشته دی نو دا خو نو بهترینه خبره ده. زه به زر پیسه کنم. مهرباني تنهوال صاحب، تاسو خپل سوال وکړئ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم اوریا صاحب ته د زړه له کومې سلامونه. محترم اوریا صاحب، زه به داسې سوالونه وکړم چې پخوانیو وختو ته به نه سره تېرېږو، څلوېښتو کلونو پخوانه څه شوي دي، خو بغیر هم خبرې سره کولی شو. موږ به مطلق راشو په دغه اوسنۍ خبرې باندې. که چېرته د افغانستان ګوډاګۍ اداره نور هم د سولې خبرې ځنډ منډ کړي، نتیجه باید څه وي؟ او د کابل ګوډاګۍ اداره په څه شي نازېږي؟ یعنې په کوم قوت نازېږي؟ څه شی لري چې دا به د طالبانو په مقابل کې مقاومت وکړي؟ یعنې که خامخا خدای دې نه کوي داسې ورځ دې نه راولي چې جنګ خبره راشي. که د جنګ خبره راشي، تا فکر څو ورځې به دوی طاقت وکړي په کابل کې؟ او مهاجر صاحب، تاسو څه عاطف مهاجر صاحب د استډیو تاسو در سره کنټرول کې زراځم. سمه ده شاهین، تړیوال صاحب ډېره ښکلې پوښتنه دې وکړله، مننه دې تاسو لطف. ډېره زیاته مننه. زموږ محترم میلمه قاري صاحب سعید هم راورسېده، بس دواړه سرکلای در وایم. مهاجر صاحب د تاسو سره دی، از لاندې استډیو کورتناسم سوالونه ورونه لایف در سره. شیخ قاري صاحب مبارک سره یمس. اوریا صاحب، تاسو خپل جواب ورکړئ. زه قاري صاحب ته هم ښه راغلاست وایم. د دوی په اجازه او د دوستانو په اجازه باندې، د کابل حکومت په مجموع کې د ناتو او د امریکا په مرسته باندې جوړ شوی ده. او د دې حکومت هره تیګه او هره خښته امریکایانو ایښې ده، او تر اوسه پورې د امریکایانو او د ناتو په اوبو بار حکومت ده. او دغه د حکومت په لاقانونۍ او فساد کې ډوب حکومت ده. که چیرې دغه حکومت د سولې په پروسه کې خنډونه رامنځته کړي، څه به وسي؟ دغه حکومت په مطلق ډول نسي کولای چې د سولې پروسه په ټپه ودروي.
اما په نسبی ډول باندې کولای شي چې د سولې د پروسې په وړاندې خنډونه جوړ کړي په موقتی ډول باندې، لکه مونږ چې ولیدل د بندیانو خوشې کول د دې په ځای چې په لس ورځو کې خوشې شي په شپږ میاشتو کې خوشې سوله. د بین الافغاني خبرو چې په طرز العمل په جوړولو کېدلې هغه باید په یوه هفته کې جوړه شوې وای، هغه دوی په درې میاشتو کې جوړې کړلې. نو دا حکومت په ټول ځواک سره کوشش کوي چې دغه خبرې ګډې وډې کړي. اما د خوښۍ ځای دا ده چې دغه حکومت له اسلامي عبارت مقابل کې نه ده چې د سولې د قطر د سولې هوکړلیک باید ګام په ګام عملي سي. او بل نړیواله یو اجماع لري او د ملګرو ملتونو د سازمان د امنیت شورا د قطر سولې هوکړلیک تصویب کړی، تایید کړی او خپل حمایت تنه اعلان کړی ده. پس دلته هم کورنۍ اړخ او هم بهرنی اړخ دواړه غواړي چې جنگ پای ته ورسیږي. نو پر دې بنسټ سره په ډاډ ویلی سو کوم وخت کې چې د بین الافغاني مذاکراتو په نتیجه کې نوی اسلامي حکومت، نوی اسلامي دولت او نوی اسلامي نظام رامنځته کیږي، جنگ به په افغانستان کې د تل لپاره د پای ټکی ورته ایښودل کیږي. او ځینې بیا داسې اندېښنې لري چې کېدلی سي داعش رامنځته سي، داعش ځواکمن سي. زه دې دوستانو ته داسې عرض کوم چې د قطر د سولې هوکړه لیک د داعش د مرګ قواله ده. کوم وخت کې چې نوی حکومت او نوی دولت منځته راځي نو داعش به په افغانستان کې نور شتون ونه لري او د دوی لمن به د تل لپاره له افغانستان څخه ټوله سي. او همدارنګه هیڅ نوه خارجي ډلې ټپلې به هم په افغانستان کې نور نظامي، سیاسي، اقتصادي فعالیت ونه لري. په افغانستان کې به یو مقتدره اسلامي نظام وي چې هغه به په ټول افغانستان باندې واک چلوي، خپل قوانین به نافذوي او افغانستان به د سولې، امن، ثبات او ترقی او د ملي وحدت له خواته دی. او په ډاډه سره ویلی شو چې په هغه وخت کې به په واقعي ډول باندې یو اجتماعي عدالت هم شتون ولري لکه اوس یا لکه پخوا غوندې به نه وي. بالکل، ډېره زیاته مننه د ورور شاید داسې خپل سوال خسته وي. کله چې په یوه ملک کې په یوه کور کې څو ډلې یا په یوه ملک کې څو ډلې واضح خبره ده چې هلته رقم رقم قوماندې وي، اوس په سمت شمال کې، بدخشان کې، په جنوب کې، په شرق کې، په غرب کې یوه قومانده ده، یو رهبر ده، یوه خبر ده. په یوه ساعت کې به غونډ والیان تغییر کېږي، په یوه ساعت کې به غونډ شاید اوس دانه ده چې تنها هغه امپراتور د سمت شمال په دغه اتلسو کالو کې ایسته نشوای کړی مګم هغه جان کیری ورته ایسته کړ. ډېره زیاته مننه ی تاسو نه، او د تاسو سوال هم انشاءالله تعالی شاید جاتین و ماشومان هم پوهېږي خو ځواب خو صحیح دی. را بشو دغه بل ورته په نامه د ذاکر صاحب. ذاکر مبارک، تاسو خپل مایک خلاص دی. شان نشته دی چې نشته دی نو د خونو بهترین خبر زمون زر پنځه کم مهرباني تانه ول سر تاسو خپل سوال وکړي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم اوریا صاحب ته د زړه کوم سلامونه. محترم اوریا صاحب، زه به داسې سوالونه وکړم چې پخوانیو وختو ته به نه سره تیریږو. څلوېښتو کلونو پخوانه څه شوي دي خو باقي نن خبرې سره کولی شو. موږ به مطلق راشو په دغه اوسنۍ خبرې باندې. که چېرته د افغانستان ګوډاګۍ اداره نور هم د سولې خبرې ځنډ منډ کړي، نتیجه به څه وي؟ او د کابل ګوډاګۍ اداره په څه شي نازېږي؟ یعنې په کوم قوت نازېږي؟ څه لري چې دا به د طالبانو په مقابل کې مقاومت وکړي؟ یعنې که خامه که خدای دې نه کوي داسې ورځ دې نه راولي چې جنګ خبره راشي. که د جنګ خبره راشي تا فکر څو ورځې به دوی طاقت وکړي په دې کابل کې؟ او موجر صاحب تاسو څه عاطف موجر صاحب د استډیو تاسو درسره کنټرول کړئ. زه راځم. سامان ده شاهین صاحب تړیوال صاحب ډېره ښکلې پوښتنه دې وکړله، مننه دې تاسو لولت ډېره زیاته مننه. زموږ محترم میلمه قاري صاحب سعید هم راورسېد. بس دواړه سرکلای در وایم د موجر صاحب د تاسو سره دی از لاندې استډیو کورته ناستم. سوالونه ولونه لایف در سره شیخ قاري صاحب مبارک سلام. اوریا صاحب تاسو خپل جواب ورکړئ. زه قاري صاحب ته هم ښه راغلاست وایم.
د دوی په اجازه او د دوستانو په اجازه باندې د کابل حکومت په مجموع کې د ناتو او د امریکا په مرسته باندې جوړ شوی ده، او د دې حکومت هره تیګه او هره خښته امریکایانو ایښې ده، او تر اوسه پورې د امریکایانو او د ناتو په اوبو بار حکومت ده، او دا د حکومت په لاقانونۍ او فساد کې ډوب حکومت ده. که چیرې دغه حکومت د سولې په پروسه کې خنډونه رامنځته کړي څه به وسي؟ دغه حکومت په مطلق ډول نسي کولای چې د سولې پروسه په ټپه ودروي، اما په نسبي ډول باندې کولای سي چې د سولې د پروسې په وړاندې خنډونه جوړ کړي په موقتي ډول باندې. لکه مونږ چې ولیدل د بندیانو خوشي کول د دې په جای چې په لس ورځو کې خوشي سي په شپږ میاشتو کې خوشي سوله. د بین الافغاني خبرو چې په طرز العمل پر جوړولو کېدلې هغه باید په یوه هفته کې جوړه سوې وای، هغه دوی په درې میاشتو کې جوړې کړلې. نو دا حکومت په ټول ځواک سره کوشش کوي چې دغه خبرې ګډې وډې کړي، اما د خوښۍ ځای دا ده چې دغه حکومت له اسلامي عبارت مقابل کې نه ده. اوس دلته بین الافغاني مذاکرات دي، یعنی په بین الافغاني مذاکراتو کې د مذاکرات خلک چې هلته غړیتوب لري هغه مختلفو ډلو ټپلو پورې تړاو لري، او زما فکر لا داسې ده چې بین الافغاني مذاکرات باید پراخ بنسټه سي، نور سیاسي ګوندونه او شخصیتونه هم پکې داخل سي. پر دې بنسټ ویلی سو که حکومت وروسته له دې ناغېړي وکوي او د خبرو په وړاندې خنډونه جوړ کړي، نو بیا به پرته له دې حکومته افغانان خپل تصمیم نیسي، خپله هوکړه به کوي، او هغه هوکړه به بیا په دغه حکومت باندې تحمیلوي. او که چېرته داوطلبانه ډول باندې بیا دا حکومت د بین الافغاني مذاکراتو پریکړه ونه مني، د خلکو او ولس غوښتنې ته احترام ونه کوي، بیا په هغه حالت کې به یو دوه درې ځوانان سوټۍ واخلي او هلته به یې لار څخه راوباسي. د سولې لړۍ ډېره یو ځواکمنه لړۍ ده، هیڅوک نسي کولی چې دا په ټپه ودروي، او هغه نسبي خنډونه چې جوړوي هغه به موقتي وي، او هغه خنډونه به کاملا له مابین ځي. مننه قربان دې شم قاري صاحب، مبارک ستړی مسي، الله وکړه چې جوړ روغ اوسې. اول به تاسو خپله خبرې په دغو موضوع باندې وکړي، بالاخره هغه کوم سوالونه چې ورونه لري ورونه یو خواهش کوم، څوک چې سوال وکړه هغه د سټوډیو ما ډکوئ، خیر دی، عذر درته کوم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ، عاکف مہاجر صاحب، شاہین ملنگ صاحب، استاد صاحب، قدرمن ملما اوریا صاحب تا ټول قدرمن لیدن کو اور دن کو ته سلامونه احترامات وړاندې کوم، الله موفق ولرا. موضوع مو دی سوله او د کابل ادارې د چارواکو ضد او نقیض څرګندونه. دا خو دا څو وخت راهیسی، هغه وخت راهیسی چې بین الافغانی مذاکرات پیل شوی دی، د کابل ادارې چارواکي ورخطا دي، د کابل ادارې چارواکي ضد او نقیض څرګندونې کوي، د سولې په وړاندې سنګر نیسي، او داسې خبرې کوي چې هغه اصلا د زور ژبه ده، د بدماشۍ ژبه ده. یوه لنډه بېلګه په دا څو تېرو ورځو کې ووایو، څو ورځې وړاندې که تاسو ته یاد وي د مثالی په خپلو خبرو کې وویل چې د موږ دپاره جمهوریت سره کرښه ده، د موږ دپاره نظام سره کرښه ده، او موږ د طالبانو سره اصلا خبرو ته نه کوي. ډېرې هغې وکول سرې کرښې تاو کړې او کاشې کړې، او بیا پرون دا نن ورځ که تاسو لیدلي وي، نن ورځ بیا د خپلو څرګندونو کې ویلي دي چې پرون یې غالبا ویلي وو چې د طالبانو سره د سولې تړون که لاسلیک کېږي نو باید نړیوال تضمین ولري، یو څوک داسې یو جهت وي چې هغه ضمانت کوونکی وي او د دې تړون تضمین وکوي. دا په خپل ذات کې د دوی یو متزلزل او متناقض دریز دی. یو وخت اصلا په سوله باور نه لري، د سولې په وړاندې دریز نیسي، او د سولې په وړاندې سرې کرښې کش کوي، بیا وروسته راځي او د سولې د تړون د تضمین خبره کوي چې تړون باید د چا له لوري تضمین شي. زما غږ شته عاکف صاحب؟
بالکل هم غږ شته دی، بالکل غږ هم صحیح دی قاري صاحب مبارک، بالکل غږ هم د دې د دې د ټولو خبرو علت دا دی، د ټولو څرګندونو د دې ضد او نقیص څرګندونو یوازینی علت دا ده چې دا خلک په سوله کې خپل مرګ ویني. سوله د دوی په مرګ تمامیږي، سوله د دوی په دا څومره عیش و عشرت او دا څومره هست و بود چې دوی جوړ کړی دی دا ټول په سوله کې د دوی د منځه ځي او دا هر څه د دوی له لاسه وځي، نو دوی ځکه سوله نه غواړي. او واقعیت دا دی چې افغان ملت نور پوه شوی دی، ولس نور پوه دی، او د سیمې هیوادونو هم په دې سر خلاص دی، د امریکا هم په دې سر خلاص دی چې څوک غواړي چې دلته جنگ ته دوام ورکړي او په جنگ کې خپلې ګټې خوندي کړي. تاسو به څه وخت مخکې د خلیلزاد مرکه اورېدلې وي، دا خلیلزاد هغه څوک دی چې هغه د دوی دا شل کاله په دې 1900 کلونو اشغال کې د دوی د څنګ ملګری پاتې شوی دی. دا خلیلزاد په خپل سرګندونو کې وویل چې ځینې داسې کسان دي چې غواړي چې د امریکا خپل په افغانستان کې پاتې شي او د امریکا خپې په افغانستان کې خښې شي او امریکایان د افغانستان د جنگ نه ونه وځي. دا د هغه څرګندونې دي. نو دوی په دې پوه شوي دي چې امریکایان باید افغانستان په جنگ کې، دوی غواړي چې امریکایان په افغانستان کې په جنگ کې ښکیل پاتې شي او دوی د دې نه خپلې ګټې ترلاسه کوي. د دوی په همدې کې ګټې دي، د دې مافیایي کړیو په همدې کې ګټې دي، په همدې کې مفاد دي. نو بیا هم لکه څنګه چې اوریا صاحب یادونه وکوله، واضح کړه سوله راتلونکې ده او سوله به راځي. افغانان سولې ته تږي دي او په سوله باور لري، خو هغه کړی چې هغه په سوله کې خپله تباهي ویني، په سوله کې خپل مرګ ویني او سوله د دوی په زیان ده، هغه به محوه کیږي، هغه به له منځه ځي او هغوی نشي کولی چې د سولې په وړاندې ودرېږي یا دا سوله بیخي له منځه یوسي. مونږ ته دومره کولی شي چې سولې په وړاندې خنډونه به ایجاد کړي، یو څه به دا پروسه ځنډنۍ کړي، خو د سولې په وړاندې بندونه اچولی نشي. مونږ تاسې ولیدل د بین الافغاني مذاکراتو د پیل نه وړاندې د بندیانو د خلاصون پروسه مونږ تاسې ولیده چې د ډېرو جنجالونو سره سره اخر دوی مجبور شول چې بندیان په هغه ډول خوشي کړي په کوم ډول چې طالبان غوښتل، په لیست ورکړل شوي دقیق په نوم نوم. بیا د دوحې د تړون موضوع تاسې ولیده چې سرې کرښې دوی کش کولې چې دوحې تړون موږ نه منو، او د دوحې تړون دوی د اساس په توګه ومنلو، او د دوحې تړون باندې لاسلیک کول او د اساس په توګه منل دا د اشرف غني له لوري په خپل لاسلیک د خپل استعفا ده، په حقوقي ډول په قانوني ډول د خپل استعفا لاسلیک کړی ده. کدای په دې وپوهېږي د دوحې تړون د اساس په توګه منل د راتلونکي نوي اسلامي نظام په رسمیت پیژندل او په هغه منل دي. قاري صاحب محترم در دې جنرال ډېر وخت ناست نوبت درکم. قاري صاحب مبارک، یو څو ورځې مخکې داسې څو دانې چینایان هم نیولي و، بیا ویشه ده ترهګره ډله ده، بیا هغه راووتل چې په چین په ارومچي کې تقریبا یو شل کاله مخکې نیول شوي وو. نو د دې غونډې افواهات دمداره کم دي. مهرباني وکړئ جانانه سلامونه او نیکې هیلې تاسو ټولو محترمو ته، خدای دې وکړي روغ او جوړ، الله پاک دې وکړي خو دې سم کا په وطن کې دې خدای پاک امن راولي او څوک سي دا غږ خو دې سم کا جانان صاحب دونه خو دې ولر کې غږ بابر وي خو نور نور زوی خدای غږ مو سم وي ولر داسې که استر سړای پنځه کلان شپږ کلان وای مو وشتن سال ورکای در توکی که مثلا خدای نو خواسته که گذران وای لای مو چه خلا دیکر گرده خود ماشالله پر نور لایفو که خود دیر که سیاسی تعلیم که و دیر که غیگی گراه که در خلا دایه چه دو غاکس دیگه که دیگه یه دو نفر دیر که سوال و که سړای ویش والا تیر واقعا دست که سړای ده راش ولی دستیم برای بانی نو تاسو دماغ اکسا کوی وورو برکی که رابو شو نور و رونو تن خالیس لیدو خود از این خالی خبری نویزه دوگو به سوال شیبی دو نفش خبری نویزه دوگو به سوال شیبی رابو شو شاهین صاحب محترم دل دا اوریا صاحب دا و دکتر صاحب کریم تنیوال صاحب دا نو دا عزتمن ملمانه دی دا اغا ارچوک مرا اخلی او
نه هر چا خبر کول تم بل کار تیا نشته دا سی څوک را واخل چې هغه معقول پښتنه کوي من تی څه نه وکړي ورور جما سوال لري تاسو چې لري رنگ تصویر رنگ تصویر ورور رنگ تصویر ورور سوال لري دا مهرباني ذاکر صاحب تاسو سوال لري پښتنه لري څه وایي بس زبر یو سوال وکم د محترم وریا صاحب نه او محترم قاری صاحب نه اگر چې دا سوال داسې مربوط نه دی موضوع باندې موږ دلته په اروپا کې یو تقریبا 15 کاله په اروپا کې یو ښکته پورته ګرځو په دې اروپا کې کارونه بارونه کوو کله د اروپا د آلمان سیاست مداران موږ ته وایي اوس موږ د خپل عمر خلک یو 25 کلن خلک یو د اروپا کې تیر کړو ټول راته وایي وایي تاسې یو خونه دوا کوئ چې موږ 15,000 کلن تاریخ لرو او داسې یو قهرمان هیواد یو وایي تاسې ولې لس کاله سوسیالیزم کپی کوئ ځان ته بیا 15 کاله زموږ دیموکراسۍ غواړئ ځان ته تاسې دومره جرأت دومره عقل نه لرئ چې په خپل کلتور د خپل مذهب خپل دین سره سم ځان ته یو دولت یو ملت یو هیواد جوړ کړئ ولې او ولې موږ تاسو ته دا شو تاسو لپاره هلته خپلې وینې تالی کړو ولې ولې تاسو وایي دومره ما ته په بعضو شیانو کې چې تیز خبرې ورسره کړې دي ما ته یې ویلي دي وایي تاسو احمقان داسې راته ویلي وایي تاسو احمقان 15,000 تاریخ لرئ تاسو په خپله ولې نه جوړوئ د خپل کلتور افغاني کلتور خپل دین اسلام سره مطابق وایي لاس کله راځئ وایي سوسیالیزم جوړو کمونیزم جوړو بیا راځئ بیا وایي چې موږ دیموکراسۍ جوړو دغه غیرت دغه مرض چېرته دی په موږ کې په دې افغانستان کې زه د اتب نقطه را درته ویلی شم اگر د سیاست نقطه را دا مرض په افغانستان کې چېرته دی زموږ په ملت کې څوک دی ده اوریا سه محترم به جواب درکې خو خیر زه به دومره لنډ ووایم چې زه صرف په لنډو دومره وایم ډاکټر صاحب چې د لویدیځ هیوادونه چې یا په لویدیځ کې اوسیدونکی دا کوم نوی نسل چې په دې 13-15 کلونو کې دوی راپورته شوي دي او د نوي دیموکراسۍ او د نوي شیانو سره چې کوم دوی نوی ژوند پیل کړی دی دا خلک اصلا ارزښتونه نه لري او نه په ارزښتونو باور لري تاسو ته بهتره معلومه ده لویدیز هیوادونو چې دی په لویدیز هیوادونو کې اوسیدونکي خلک هغه مادیات پرست دي فکر کوم په انګلیش کې میټریالیزم دی که څه نوم واخیستل کېږي دا خلک چې دي دوی په مادیاتو باور لري دوی ارزښتونه نه پیژني عقاید نه پیژني ملي یا اسلامي ارزښتونه نه پیژني او نه ورته اعتقاد لري دا سوال ډیر وخت کېږي په دې لایفونو کې موږ ډیر وخت د خلکو نه دا اورو چې موږ 15,000 کلن تاریخ لرو موږ روسان مات کړي دي موږ انګریزان مات کړي دي نو دا خلک دا سوال کوي چې نو انګریزان تا روسان تا کله مات کړي دي خپل وطن دي تباه برباد روسانو ته خود موږ ضرر نه رسیدلې دا ډیره کوچه مفکوره ده د هغې خلکو فکر ده چې هغه په مادیاتو باور لري هغه په بلډینګ باور لري هغه په بنګله باور لري هغه په لوکس اپارتمان باور لري هغه په لوکس موټر باور لري هغه په لوکس تنخواه او په ښه عیش او عشرت باور لري ولې موږ یو سنتي ټولنه یو موږ ارزښتونه لرو اسلامي او ملي او وطني ارزښتونه لرو د روسانو په مقابل کې موږ جهاد کړی ده دا د موږ ارزښتونه موږ هلته ارزښتونه ساتلي دي که چېرته د روسانو په مقابل کې موږ جهاد نه وای کړی موږ به هم د شوروي د جماهیرو په څېر یو جمهوریت وای چې د روسانو د واکمنۍ او د سلطې لاندې به وای او د هغوی غلامان به وای دلته به اوس موږ تاسو پښتو خبرې نه کولی موږ تاسو په روسي خبرې کولی موږ تاسو دا نسلونه به ټول داسې وای لکه د روسان داسې به نه وای لکه افغانان دا د موږ تاسې ارزښتونه دي موږ هر څه وبایلل صحیح ده ولې موږ ارزښتونه وساتل موږ عقیده وساتل خپل موږ شل کاله جهاد وکولو امریکا ته به موږ دومره ضرر نه وي رسولی موږ چې ځان ته ورسولو خپل د هیواد ته چې ورسېدو ولې موږ یو شی وساتلو چې هغه موږ خپل ارزښتونه وساتل مادیات مو ونه ساتل ولې ارزښتونه مو وساتل ازادي م ترلاسه کړه ازادي اخلو دا د اداد یو لوی ارزښت دی و ملت دپاره چې د ښکېلاګرو نه ازادي اخلي همداسې مو خپل دین وساتل خپل کلتور دا ارزښتونه دي
موږ باید په ارزښتونو باور ولرو او افغانان داسې یو ملت ده قربان شما مهربانی اوریا صاحب تاسو ما پلان دی تاسو ما خلاص کیا اوریا صاحب ما خلاص کما زبم ما خلاص بله سره دې چې د پښتنې ته قاری صاحب ښه جواب ورکړ زه فقط څو نقطې په باندې ور علاوه کوم دا هیوادوال او د دې ورور پښتنه داسې و چې تاسو ولې د دیموکراسۍ او د سوسیالیزم له ارزښتونو نه خلک دفاع کوي کوم وخت که موږ د شوروي ارغل ته وګورو دغه سوسیالیزم د شوروي له ټانکونو سره سم وارد سوی د افغانستان ته یعنی د خلکو له خوا څخه نه ده غوښتل سوی د ولس له خوا نه ده غوښتل سوی او هماغه حکومت هم شوروي په افغانستان باندې تحمیل که او لس کاله د سوسیالیزم او کارګري او انټرنیشنالیزم په نوم باندې شعارونه ورکړل او افغانستان ګډ وډ که اما په مقابل کې ولس چې یو مسلمان ولس د افغان ولس دغه د سوسیالیزم ارزښتونه یې ونه منله د هغو په وړاندې جنګ وکاوه جهاد یې وکاوه تر څو چې بریالي سوله او اوس چې له 2001 کال کې دلته د امریکا او ناتو ځواکونه راغلي دي دوی ځان سره خپل ارزښتونه راوړل له تیارو له ټانکونو سره یو ځای د بشر حقوقو نه پوهېږم دا حقوق هغه حقوق او غوښتلې چې دغه ارزښتونه چې د دوی ارزښتونه و په افغان ولس باندې تحمیل کړي هغه هم د ټانک په زور د تیارې په زور د پیسو په زور باندې مګر موږ ولیدل چې افغان ولس دغه ارزښتونه ورنه منل په مقابل کې هلته طالبانو د خپلو ارزښتونو د دفاع په خاطر باندې تاسو دا ملګري د تنظیم سوال دوری تاسو بله دما غاوري بالکل تاسو غایسه مجسب شلی او په مقابل کې لخپل ارزښتونو نه شل کاله دفاع وکړه او اوس غربیان په دې پوسل چې نور د دوی ارزښتونه په افغاني ټولنه کې نه منل کیږي سره دې چې دوی ارزښتونه نه منل کیږي دوی هم نه منل کیږي په دې وروستیو کې جو بایدن د امریکا رئیس جمهور وایي چې زه ضرورت نه لرم په افغانستان کې د ښځو د حقوقو په خاطر باندې خپل زوی هلته ولیږم چې جنګ وکوي نو هغوی پوه سوي دي چې نور بهرني ارزښتونه په افغانستان باندې نه منل کیږي او نه څوک تپلی سي ولې بهرنیان کله شوروي کله انګلیس کله امریکا په افغانستان باندې دغسې یرغلونه کوي او خپل ارزښتونه غواړي جبران په افغان ولس باندې تحمیل کړي دا څو علتونه لري خو دوه اساسي علتونه به درته ووایم یو زموږ حساس جغرافیایي ستراتیژیک موقعیت ده چې همیشه ابر قدرتونو غوښتي چې دغه موقعیت کې دوی شتون ولري او بل پریمانه معدنونه چې لرو او پریمانه اقتصادي امکانات چې لرو بهرنیانو په ځانګړي ډول غټو قدرتونو کوشش کړی ده چې د دغو ثروتونو د لاسته راوړلو لپاره افغانستان تر خپلې ولکې لاندې راولي اما اوس ډېر ښه شرایط مساعد سوي دي امریکایان له خپله داوطلبانه ډول باندې حاضر دي چې نور اوزي او خدای دې زر وباسي په خیر دې وباسي نو اوس دغه بین الافغاني مذاکرات چې پیل سوي دي نو بین الافغاني مذاکراتو پر بنسټ به د افغاني کلتور او فرهنګ په پام کې نیولو سره د افغاني عناناتو په پام کې نیولو سره او د افغاني ارزښتونو په پام کې نیولو سره او د اسلامي د اسلام د سپیڅلي دین د اساساتو پر بنسټ به نوی حکومت جوړ سي چې د تل لپاره به
بیرونی او افرادی ارزښتونه تا کاغذ شوروی او کاغذ غربی ټولنې و د تل لپاره د پایټکې کیدی او اولین ځل به داسې حکومت راسي چې هغه به د افغاني ارزښتونو تمثیلون کوي او د افغاني ارزښتونو د ساتلو دنده به ولري او لغینه به حمایت کوي ملاتړ به کوي د ود لپاره به کار کوي پس زمونږ راتلونکی حکومت چې د بین الافغاني مذاکراتو په نتیجه کې راځي هغه به کاملا دغه حکومت سلول سلول به د اسلام د سپیڅلي دین پر بنسټ او د افغاني ارزښتونو پر بنسټ باندې ولاړ وي چې نور به د تل لپاره د استعمار هغه هیلې او بد نیتونه چې افغانستان ته درلودلې دغو ته پای ټکی کیدي. صاحب مهرباني خپل سوالونه چې تیار کړي دي دلې تهیه کړي دي او درسره دي قاري صاحب چې دلې تاسو په خپله دلته ویا صاحب ومینې ورونه به زه راپورته کړم تاسو سوالونه کوي مهاجر صاحب عاقب صاحب سمه ده شاهین صاحب محترم ابوذر به راواخلو تر څو هغه پوښتنه وکړي ابوذر ورور تاسو خپل مایک خلاص کړئ له قاري صاحب یا له اوریا صاحب محترم نه خپل سوال مطرح کړئ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ شاہین صاحب تا اوریا صاحب تا قاری صاحب تا بغاش ټول دی لایو کډمول ته ټول ته سلامونه نیکی وړاندې کوم. زه خو دوه سوال لرم له قاری صاحب له اوریا صاحب څخه چې راته جواب یې کی سم ده هغه سوال دی هغه سوالونه دا دي چې یو دا کومه دی کابل هیئت چې قطر ته طالبانو له اسلامي امارات له هیئت سره مذاکراتو کې اوس فلحال په مذاکراتو کې د اوس راغلي وو کابل ته څو اونیو د وقفې او کوم وقفه چې پکې راغلي وو د څو اونیو لپاره راغلي وو کابل ته. اوس په کابل کې دوی سره ځان ځان ته لیدنې سوي دي پټې ښکاره. آیا دا د امرالله صالح ضد د سولې شعارونه او دغسې نورو کومه چې خنډ و ځنډ کې اچوي په سوله کې د دو کوم شعارونه چې ورکوي او دغه خبرې چې کوي دا به بېرته کومه چې له هیئت سره دوی پټې ښکاره لیدنې کړي دي دا به د سولې باندې کومه اغېز کومه تاثیر ولري او که نه. او بل سوال مې دغه دی چې لکه مخته وختو کې چې د ایران وزیر خارجه له کومه د طلوع تلویزیون له خبردینګار سره مرکه درلوده او هغه داسې ناولاد او کومه خبرې سې وی کې په سطح مثلا هغه د ایران وزیر خارجه هم دی مثلا دا د ایران کومه پالیسي سې ده چې مثلا اوس موږ د وزیر خارجه د ایران ته ګورو کومه خبرې سې کوي دا د سولې له او د افغانستان له خلکو سره په ټکر کې دي دې نقش به په سولې کې د افغانستان او اسلامي اماراتو سره څه وي؟ قاری صاحب محترم بلی اوریا صاحب لمړی سوال مالک تاسو جواب کوي دویم سوال پسترګو جواب کوي پسترګو څه د پاسه لس ورځې کېږي چې د ډلو ټپلو پلاوي چې قطر کې شتون درلود هغه کابل ته راغلی ده او کابل کې لکه څنګه چې دا زمونږ ګران